ګرانو کتونکو اکثر چې موږ یو غټ شیټ په ایکسل کې او په هغه شیټ کې چې موږ یونیک نمبر او ګریټر دین او لیس دین او ډوپلیکیټ د معلومول ډیر زیات ګرانی دغه د پر تاسو قسم فارمولې یوز کوي او هغه چې ډیر په ګرانه باندې معلومیږي خو نن تاسو ته دغه یو شارټ کټ او یو ډیر اسانه طریقه خیم چې تاسو په لیست کې خپ اسانه باندې چې ډوپلیکیټ او ګریټر دین او لیس دین نمبر چې معلومول شي. السلام علیکم فرند، زم تاسو ورته محمد کامران، تاسو ګور ام کې کمپیوټر کورس. ګرانو کتونکو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې د ریکویسټ کوم چې پلیز د ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او د ویډیو د خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې موږ د ویډیو نه پیدا واخلي. دلته کې فرند ما یو لیست چې موږ راکړل دی که تاسو را ارسوره وګر لیست نو سمپلی چې موږ هغه به سلیکټ کړئ. ټوټل دا ما سلیکټ کو او تاسو چې موږ ډایرکټ د ډریګ سره دا سلیکټ کولی شئ. د دې نه بعد چې فرند دلته یو آپشن تاسو ګورئ لیکل دی کنډیشنل فارمیټینګ. په دې کنډیشنل فارمیټینګ باندې مکلیک کړئ. لومبه نمبر دی هایلایټ سیل رولز. په دې کې چې موږ لومبه موږ معلومو ګریټر دین دا ټوټل چې څومره نمبر دی په دې کې موږ ګریټر دین نمبر معلومو. نو دغه لپاره به سمپلی دلته کې کلیک کړئ ګریټر دین باندې. بیا تاسو ته وایي چې تاسو د کوم انسي نه ګریټر دین معلوموي. زه معلوموم د 26 نه چې کوم ګریټر دین دی هغه د ماته شو شي. تاسو د دې نه د کلر هم بدلولی شئ. دا یلو ډارک او چې د ګرین ډارک چې دم کولی شئ. هو دا ریډ چې مې ټیک دی سمپلی دا به اوکې کې دا هغه نمبر ډیفرنٹ چې دا هایلایټ شو. ٹھیک شو فرند چې کوم ګریټر دی نه. بل چې موږ دویم سیز دا دی چې دا ټیبل به سلیکټ کې او دغه رولز چې موږ دا به ختم کړئ. تاسو به الله بل رول لګوي تر څو تاسو دا کلیر کړئ نه. دلته کې براشه چې موږ ته لیکل دي کلیر رولز ته. په دې کلیر رولز فرام سلیکټډ سیل باندې کلیک کړئ. دا دینه چې موږ ختم شو. دویم رول چې فرند دا دی چې تاسو بدل ته کلیک کړئ په کنډیشنل فارمیټینګ باندې. ورپسې چې موږ لیس دین تاسو لیس دین معلوموي نه به سم معلوموي. دغه لپاره به کلیک کړئ. دلته کې تاسو ته وي تاسو د کوم انسي نه لیس دین معلوموي. نو زه معلوموم د 65 نه سمپلی دا بس اوکې کوم. نو دا فرند هغه انسي چې موږ هایلایټ شو چې کوم د 65 نه لیس دین دی. یو ډېر ایزي طریقې سره یو ډېر په اسانه باندې بغیر د فارمولې نه ډېر ایزي چې تاسو معلومولی شئ. بل دریم نمبر دا رولز کلیر کوم. دریم نمبر چې دا دی چې تاسو به ټیبل سلیکټ کړئ. تاسو به چې فرند بټوین چې څنګه معلوموي هغې لپاره به دې کلیک کړئ. دلته کې تاسو ته دوه باکس چې راغلو. یو کې تاسو ته وایي چې تاسو د کوم انسي نه تر کوم انسي پورې چې د هغې په منځ کې بټوین چې تاسو غواړئ. نو لکه زه غواړم د 35 نه تر 120 پورې د دې په منځ کې چې کوم انسي دي 35 نه تر 120 پورې هغه د ماته هایلایټ شي. نو دا ما اوکې کو سمپلی دا هغه انسي ډیفرنٹ چې راکې مې هایلایټ دي د 25 نه تر 120 پورې چې دی ټوټل هایلایټ شوی. بل رول چې موږ لګوم بیا وزه دا کلیر کم. بل چې موږ دا فرند چې تاسو با ایکول څنګه معلوموي ایکول ټو. لکه ګوره فار ایگزامپل زم چې را په دې کې 174 چې موږ یوز شوي 174 پکې یوز شوي دي. دا 74 چې دلته ټایپ شوی دا ګوره د 274 دی په دې کې. که تاسو په دې کې 100 ګوره نو 100 چې په دې کې نشته. تاسو بل انس ګوره فار ایگزامپل 25 ګوره دا ټوټل 25 یو 2 3 4 5 چې دا پکې 25 راغلي. که تاسو پکې 22 ګوره نه دا ګوره فرند چې دا دوه پکې 22 دي. ٹھیک شو فرند. بل څه چې تاسو به ډوپلیکیټ چې موږ معلوموي په دې کې څومره ډوپلیکیټ چې موږ یوز شوي دي په کنډیشنل باندې کلیک کړئ. دلته کې به راشئ دا لیکلی اخر کې ډوپلیکیټ ویلیو په دې باندې کلیک کړئ او سمپلی چې دا به اوکې کې. چې دا تاسو اوکې کې نو دا ټوټل هغه انسي چې شو شوې هغه انسي چې هایلایټ شوې چې کومې ډوپلیکیټ دي. لکه دا ګوره فار ایگزامپل دا 5 دی. تاسو ګورئ 5 لومبې او دلته کې چې دا 5 چې شته دا ټوټل چې ډوپلیکیټ دي چې دا کې مې هایلایټ دي نو دا ډوپلیکیټ دي. بل فرند تاسو په دې کې چې یونیک نمبر هم معلومولی شئ. هغه نمبر چې د هغې استعمال صرف او صرف یو پیره شوي نو هغه به څنګه معلوموي. سمپلی دا ټوټل ټیبل به سلیکټ کړئ. دلته کې به راشئ کنډیشنل ته او په دې کې ډوپلیکیټ باندې به کلیک کړئ. په دې کې دا دویم نمبر آپشن دی. یو لیکلی ډوپلیکیټ او یو چې تاسو په دې کلیک کړئ لیکلی دی یونیک. په دې یونیک باندې به کلیک کړئ او سمپلی دا به چې اوکې کې. دا وګوره فرند دا هغه نمبر دی چې کوم استعمال صرف او صرف یو پیره شوی پر ټیبل کې. په تمام ټیبل کې د دې انسو د چې کوم هایلایټ شوی دی د دې انسو
استعمال بیا نه دی شوی. دا ګوره فرند دا 17 21 23 دا غین سی دي چې د استعمال په ټیبل کې صرف یو پیره شوی دی. نو امید لرم پرې چې دا ویډیو به تاسو خوښ وي. پلیز دا ویډیو لایک کړئ او دا خپل فرند سره ضرور شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ او ان شاء الله بیا به نوې ویډیو سره ملاویږو. په خپل لوی الله مو سپارم. د الله په امان.